خو نو د دې ټولو مقصد څه دی؟ د دې ټولو مقصد دا دی چې کوم یو انټروډر چې کوم دی، یو د کریمینل چې کوم دی، د سایبر کریمینل انټروډر دا چې را نوځي د اسټ ته اکسس کوي یا ارګنایزیشن ته راځي، د دې په ښه باقاعده د ډیرو لیئرز نه وزي، نو د هغې نه بعد به دی مطلب چې د اکسس وکړي، چې کله د اکسس وکړو نو هله بیا هغه ډیټا چې د هغه ایکسپوز کیږي، ډیمیج کیږي، او هغې انټیګریټي چې د هغه لاس کیږي، اویلیبیلیټي اوس راځو موږ سی آی ای ته، confidentiality integrity availability. اولنۍ دویمه ویډیو ما زما په خیال چې ما راخ کړې ده، د هغې هم دا مین پرپس دی چې confidentiality د دې asset چې کوم confidentiality ده چې دا موږ باقاعده برقرار وساتو، د دې integrity دا ده چې د دې کې موږ modifications او پکې modification رغنه کړي، دا modification modified نشي، او دا availability data availability چې کوم ده available anytime availability د دې لپاره زموږ د defense and layer کوم terminology کوم د سیسټم کوم فریم ورک باندې کې چې دا موږ استعمالو، د دې نه موږ مخې ته نشو تللی. خاص زموږ سره نیکسټ چې کوم دی هغه د ټیکنیکل سکیورټي. ټیکنیکل سکیورټي چې کومه ده هغه لږ لانګ کې راځي، ډېر یو کمپلیکس هم د بای دی وی مین، لږ مې دلته ورکړي دي خو دا دومره کمپلیکس دي. اوس زموږ سره په دې کې دی نیټورک سکیورټي په ټیکنیکل کې ورګه زه زما دی خو کوم خیال وکړی دا 2 layers زموږ سره چې کوم دي دا موستلی 3 layers شو 1 2 3 د دې نیټورک نه والا ته هوست نه والا او د دې اپلیکیشن ډیټا سکیورټي په دا ټول په ټیکنیکل کې راځي زموږ سره، او په فزیکل کې هم راتلی شي. که کمپیوټر چې دی هغه بهر پروت وي یا ډیټا سنټر کې، یا کمپیوټر خو فزیکلی کنه تاسو فزیکلی ټچ کولای شئ، نو په فزیکل کې هم راتلی شي، خو مور زمونږ انټرنلی کوم ټیکنیکل اسپیکټ چې دی په هغې باندې موږ بحث کوو. خانو زمونږ سره د نیټورک سکیورټي، په نیټورک سکیورټي کې زمونږ سره کورپوریټ والا راځي او د آی سی اس انډسټریل کنټرول سیستم دی باندې اسکیډا چوته وي، هغې باندې به بحث کوو ان شاء الله. دا فکچر مې سره راغستی دی پوه شوې، دا دی زموږ سره نیټورک دی، فایروال او زموږ سره کوم سویچونه چې کوم دي. نو په دې کې زموږ سره دی فایروال به موږ باقاعده ان پلیس کوو، یا سینډ باکسز چې کوم دي، سینډ باکسز هر هغه شی چې هغه داسې یو قسم سینډ باکس یا په ډي ام زی باندې کې ښودی یا ټوټلی د نیټورک نه ټوټل بل ځای کې چې په هغې کې یا مالویر انالیسیس کوي، یا داسې یو څه یاره یو داسې فایل چې انفیکټډ فایل چې هغه کې کولاوای، هغه کېدای شي چېرته تاسو عام کمپیوټر کې کولاو کوي، هغه ډایرکټ چېرته د نیټورک ته وننوتو، وورم شو که نه وایرس یا وورم یا دا چې دي دا لاړ شو ستاسو نیټورک چې دی انفیکټډ کړو، د هغې لپاره سینډ باکسز موږ استعمالو. نن سبا خو مړه سینډ باکسز سروس هم شته، کمپنیانې دي چې هغه زبردست سروس چې دی هغه پرووایډ کوي، او هغې په ترو باندې موږ له خپل سینډ باکسز راغولو د ضرورت هم نشته، او بس هغه کمپنۍ نه سروس والو او هغې ته موږ بس یو قسم راوټ موږ راښکړی دی، ټنل یې موږ راښکړی دی سیکیور ترو ډي ام زی، نو هغې ته ډي ام زی سره موږ سیټ کړي دي، هغه به ډي ام زی باندې بیا بحث وکړو انشاءالله چې کله نیټورکینګ ته رادننه شو. زمونږ سره بیا پکې دی آی ډي اس او آی پی اس انټروژن ډیټیکشن سیستم، انټروژن پریونشن. ډیټیکشن چې دی هغه یو تھریټ په نیټورک باندې هغه ډیټیکټ کوي، او چې هغه کله ډیټیکټ کو نو آی پی اس چې دی نو هغه بیا پریونټ کوي، پریونټینګ سیستم شو. زمونږ سره بیا وی پی ان دی ورچوال پرایویټ نیټورک سیستم چې په وی پی ان کې زمونږ سره چې بیا کوم دنه پروتوکولز دی یا ټکنالوجي دا هغه به موږ استعمالو، چې دا موږ استعمال کو زمونږ د ډیټا چې کوم دا کانفیډنشیالټي د دې مطلب خو باقاعده برقرار شي. د دې کانفیډنشیالټي زموږ سره نه وه، نو په دې کانفیډنشیالټي کې بیا انټیګریټي مطلب دا دی خلک یې بدلولی شي، دا کوم تھریټ اکټر چې کوم دي دا خو باقاعده مانیټرینګ پې کوو، او زموږ سره الرټینګ سیستم پکار دی. سیم ټول ورته بیا وایي هغه الرټ، هر یو سیستم نه الرټ راځي، یو سیم ورته ویلی کېږي، هغه په هغې باندې بیا ګپ شپ ولګو. لاګ مینجمنټ چې سنټرل لاګ مینجمنټ، او هغه لاګ مینجمنټ چې دی هغه ښه باقاعده موږ ته هر یو الرټ راځي، او هغې کې دا موږ ته وایي چې د پلانکې لاګ د پلانکې سیستم ته څوک وردننه شو یا ووتو، د څه چل وکړو، هغه لاکس چې کوم دي هغه زموږ سره جمع کېږي، په هغې لاکس باندې موږ ګپ شپ ولګو. بیا زموږ سره په دغه ټیکنیکل سکیورټي کې دننه راځي هوست سکیورټي. هوست څه ته وایي؟ هوست مطلب کمپیوټر، لیپټاپ څه چې دي که نه، دا کمپیوټر شو، لیپټاپ شو،
دا وینډوګانې چې په دې کې کمی دي د دې ښه باقاعده د هوست زمونږ موږ وکړو چې د دې کم پیجز چې دي هغه اویلیبل دي هغه اپلای کو انټي وایرس چې زمونږ شته په دې کې یا موږ داسې یو انوانټد سافټویر د ډیوایس ته د کمپیوټر ته څوک یا یو اس بي دننه کوي او یا داسې بل څه ټایپ سی ډي شو یا داسې هر څه شو چې هغه د کمپیوټر ته دننه کیږي یا د انټرنیټ په تھرو باندې راځي چې هغه موږ ریستریکټ کو هغه موږ مطلب لاکې کو او خلک چې څنګه دغه کوي هغې ته ویل کېږي وایټ لیست او بلیک لیست هغه موږ دغه یو کیټګوري ته ور واچو او هغه کم انفارمیشن کم ډیټا چې څوک ډاونلوډ کوي یا اپلوډ کوي هغه ریستریکټ شي او مطلب کم انوانټد سرویسز چې کم دي هغه مطلب بلاک کی او هغه موږ ته ښه باقاعده د هغې الرټ راشي چې دا پلانکې بلاک انوانټد سرویس چې دی دا د کمپیوټر ته اکسس کوي نو زموږ سره بیا ډاینامیک وایټ لیسټینګ دی دا یو قسم چینجینګ دی باندې هم ګپ شپ ولګو وروسته بیا په دې کورس کې او رایټ اینډ ریډ پروټیکشن مطلب دا خو ډیر زیات یو لازمي دی ځکه چې اوس که سیستم انجینیر کمپیوټر کې لګیا دی هغه اکسس چې دی هغه ته نورمال یوزرز نه بدلی نو هغه له دا پکار دی چې ښه باقاعده د هغه کمپیوټر سیکیوري د هغه پاسورډ یا هر څه سیکیوري ځکه که مالویر را دننه شو د هغه په څه باندې کلیک او مالویر راغی نو د هغه اکسس به بیا رالي اډاپټ کوي به انهریټ کوي به او د هغې په تھرو باندې ماډیفیکیشن کوي نیټورکینګ ته که نورمال یوزر د هغې نورمال یوزر خو دومره سنسیټیو ډیټا ته اکسس نه یا دومره پریویلیجز نه نو دغه باقاعده زموږ ته رایټ ریډ کم فایل چې موږ رایټ کوو ریډ کوو د هغې پروټیکشن زموږ پکار دی د دې نه بعد زموږ سره بیا راځي لاست بټ ناٹ لیست خانه دا ټوله غویمه چې کومه وه دا راځي د اپلیکیشن ته او ډیټا سیکیورټي باقاعده موږ له ګورو چې دا موږ پیج کوو او زمونږ کوم پیجز اویلیبل دي د اپلیکیشن چې دننه کوم دي هغه ډیټا سټور کوي په هغې کې اس کیو ایل شو ډېر اوریکل ډیټابیس او دا ټول ډیټابیس چې موږ دي په هغې کې دننه زموږ انفارمیشن سټور دي یا داسې په شیر پوینټ باندې پراته دي یا داسې فولډر کې پراته دي چې هغه فولډر اویلیبل دي هغه ښه باقاعده انکرپټډ کول پکار دي چې په هغې کې سنسیټیو ډیټا وي او مطلب هر نمونه میجر چې دی هغه ښه باقاعده په دې باندې اپلای کول پکار دي او د هغې بیک اپ او یو شی بل شی دا ټول اغسته چې دي هغه پکار دي اوس زموږ سره پکې دا فایروالز دی دې باندې به نور ټول موږ ګپ شپ ولګو زموږ سره اوس لاست کم ټاپک چې دی ګوره خیال یو کړی دی ګورئ د دې له پاسه نه دا ټول چې دي دا لاندې ښه باقاعده دي لاندې اپلیکیشن او ډیټا سیکیورټي ته راغلي دي او دا موږ له پکار دي چې دا لیئرز موږ استعمال کو په خپل بزنس ارګنایزیشن کې که دا موږ نه استعمال کړي نو زموږ که د دنیا ټوله سیکیورټي موږ وراچوو که په دې کې یو لیر میسنګ و یا په دې یو لیر په دې لیرو کې دنده څه بل څه شی دي چې میسنګ و هغه موږ ته زموږ ارګنایزیشن چې دی هغې ته تھریټ راغی او هغه vulnerability ته لاړ شي او ریسک راغی او هغه بیا چې دا کمپرومایز ته موږ بوځي زموږ سره اوس ټایپس اف کنټرول چې کوم دي ټایپ اف کنټرول چې دي په هغې کې پریونټیټیو دی پریونټیټیو کم یو دی پریونټیټیو هغه یو دی چې یو انسیډنټ چې هغه کله مطلب اپلای کیږي یو مالویر راغی هغه اټومیټیکلی مطلب ریپلیکیټ کیږي نو د هغې لپاره زموږ چې اوس فار ایگزامپل دی آی پی ایس شو نو دا آی پی ایس چې دی پریونټ کوي دا پریونټ شي تاسو چې د بولر لګولی یا فینسز لګولی یا دیوال لګولی د بهر نه خلک چې دی هغه دننه نشي راتلی دا پریونټ کوي ډیټیکټیو چې دی هیلپ ان آیډنټیفاینګ اکټیویټي انفارمیشن اوکې ډیټیکټیو چې دی هغه راځي چې هغه یو کیمره شوه بهر کیمره چې دا هغه لګېدلې نو خلک ډیټیکټ کوي او هغه چې خلک ډیټیکټ کوي یا موشن ډیټیکشن شو که نه یا دروازه شوه یا داسې کم څه ورته وایي د پولیس ګارډ چې شو ګارډ پولیس شو یا د ډاګ ګارډ چې کوم دی ډاګ ولاړ دي که نه هغه ډیټیکټ کوي او کریکټ کوي هم بیا او کریکټیو چې دی نو کله چې یو سیستم باندې انسیډنټس وشي او یا داسې مطلب یو انټروډر دی هغه دننه راغی او چې دی وکړو هغه بیا کریکټ کوي کریکټیو چې دی هغه وروسته دی کوم ویکنس چې دی هغه ته وباسي او کریکټ یې کړي دا بیا زموږ سره پکې بل دی هغه ډیټرن دی ډیټرن داسې لکه اوس فار ایگزامپل یو چا کره سپی دی هغه په دروازه باندې لیکلي چې هلکه خیال کوئ
دلته د نظم کړ سپیر یو قسم ډیټرن ورکړي دا سی سی ټي وي د چې دا په ډیټرن کې راځي یا باډي ګارد شو دا په ډیټرن کې راځي خلک چې روان دي انټرو وګوري چې دا خو د نظم خپل د باډي ګارد ولاړ چې واپس لاړ شي یو قسم اویرنس پیدا کوي ریکوري خو ریکوري دا کله چې انوایرنمنت چې هغه واپس بیا خپل بیک یو ریګولر اپریشن چې کوم دی چې چلو شو هغه بیا راوړي یو کسان نالود چې دروازې ماته کړه یا باغې غویمه راخړه هر څه ان اویلیبل شو دا هغه بیا وروسته ریکور کول دی یا ډیټا سنټر چې دی هغه باندې اور ولګي چې چلو شو نو هغه بیا ریکور کوي دا هغه د ریکوري کنټرول وي کمپنسیټینګ کنټرول هغه دی چې تاسو وس فار ایگزامپل ګارد دی کنه او تاسو وایي چې یار دا ګارد خو زه دوه لګومه نو د دې په زمانه علي $1000 په زمانه علي فار ایگزامپل درکوم خو که زه چې اوس دا یو ګارد ولګوم او یو دغه شي دا سپیشل نه زابه ما ټوټل د دې خرچ راشي $520 نو زما د بچت شو $480 بچت شو دا کمپنسیټینګ چې د کنټرول وي یو الټرنیټیو میجر چې دا پروواید کوي یو الټرنیټیو کنټرول چې د هغه راولي که تاسو هغه هر یو سیستم تاسو لګوي دا هغه الټرنیټیو کنټرول تاسو کولای شئ خو هغه الټرنیټیو د هم خیال کوئ دا هغه لایبیلیټي یا دا هغه ریسک سدي نو هغه هم په طریقه باندې کول پکار دي صحیح شو زه امید کوم چې تاسو پوه شئ چې د ډیفنس سیستم ډیفنس ان ډیپث او کانسنټریټ سرکل د دې مقصد څه او دا سديسي یو اهمیت لري او سديسي یو ډیفنس سیستم پروواید کوي دی ارګنایزیشن ته سوسایټي ته او زموږ سره چې کوم لاګانی د دې ریسپیکټ وکړي او د ارګنایزیشن چې د وایلیشن او یا د سي ته ایکسپوژر نه بچ کی